د چا سره یې او په سینه کې د الله د قدر د الله د کور عظمت یې نو هغوی دا پسې متلقې نه کوي چې روپۍ دوو پسې خوار ګرځي یبانه پکار دا ده په دومره لوی کلي کې یو اکثر کله کې بهر یې مسافر یو مزدوریانې کې یو بنګلې جوړې یو موټر یلې یو شی بل شی پکار دا ده چې دا یو کس دوو وي چې مینه جومات ځې وهلې ټوله زمان شو یې اتفاق وکړي چې جومات ځې وهلې زمونږ د مړي سیمې ته تبلیږي نو مولا غري راولي او هغه له داسې وهلې وهل کي د مولا سیم داسې وهلې نه ده چې دی په خطبه کې یو درسونه کوي د مولا غریب داسې وهلې نه چې دی به چندې برکوي او چندې چې هغه جومات ته او مدرسې ته راټولېږي نو خبرې هم دوی کوي وایي دا مولیت مړېږي نه مولیت نه مړېږي ته به وایي چې دی داسې یو درې څلور لکه روپۍ د میاشتې ورکوي چې مولیت نه مړېږي پته څو ورکوي دې جومات ته موږ وایي زه هغه غریب یم نو تا خو جومات هم دې مولا غریب ته واله کړې مدرسې دې ده ته واله کړې هر څه دې ته واله کړې دي او خبره دا کوي چې مولیت مړېږي څنګه ته دا خبره کوې چې مولیت مړېږي لکه حیا په کار کې دا ده چې پوره کلی دې درې جوماتونه نشي خیر نشي ساتلی ودری جمعتون باندې خرچې نشي کولی او جمعت خرچې نشو څومره خرچې چې موږ په کورونو کې وځم چې دي د نیمې نه هم کمه خرچه به لږې کمون لګلی او بس ته به مولا پوه شو جمعت پوه شو مدرسه پوه شو موږ بسې په مولیت بسې پوه شي چې خبرې کوو پلاني مولې سي ډېرې راټولې کړې پلاني مولې سي بیا د ګاډۍ واخلس د دې چې د سپین جامې چې موږ د کوم ځای نه راځي او دا قسم خبرې په مولیانو اوسي او بیا په اخر کې خپل بچې به روان کړي مدرسې کې به داخل کړي دا ګرې مولې ته به ضرور به داخل لري هغه به پلي داخل کړي هغه به مولا ته وایي زه تاسو نه رښتیا ته پوښوم حقایق ته پوښوم کې نه مني په خپله مرضي نه دي مني مکی غالبا دا یو کس چې دا له بچي مدرسې ته ځي قرآن وایي دسې لږ نه کوم یو کس پیس ورکوي ټول پرې کات روان دی چې ته نه دی ځم چې کس یو بیل وایي د پیس ورکوي نو ټول کات څه روان دی پرې روان دی دا اسمان نه رکېږي د دې مولې سپرېته نشتي د دې بچي نشتي او سکول د دې دې زنه پیسلی دی او دې په مو ته دی او دې ته مو نه وانه او به مو خیر دی او زه دې مش دې زه دې واغست دې سي د سکول په کومه ته وان دې چې کوم مش چې دې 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 پیسلی دی د کوم مش چې دې دې او دې مش دې دې مو پیسلی دی او مدرسې ته روان دی او جنې روان دی سره پیسه ما شو باندې زی او کاری سروری پوش او کاری پوش و خبره می دا کولا چی ده جمعه بورز ده چندی را طولول ده خطبه با دوران که یو محضور خوبه که داره چی ده خطبه با دوران که ده کار داره پا کار دوی بیاده زمون ده حال بیانه زمون سو بیانه زمون حال بیانه چی زمون ده نه ده کورموز ده سوبر محبت لگه پا تده ده چندی بیانه که زمون دل نه کور سر سوره محمد ته د دې په تدا غ بکسو نه کور نه کی چاته په بازارونو کې پراتی په نړۍ کې ماته چاته راوځي او خپل لري راوځي زمون د حقیقت او د حال په تعال ذکر کې زمون دل ته پته لګي زمون په تعال لګي چې کله په عربو په شرکت کې یو په سجو بل په سجو یو په سجو بل په سجو دا راته او دا راته او په عربو په شرکت کې عرب نورو وی دین دار اگر من یو مختانه بمانی و دیم دو مختانه بمانی او راشی زمان پر اگو که در غرب و سوکو که دی عرب و جماعتو رو جو که بیدی دی عرب و قرآن دی یعنی باز من کسی راشی بید یو لیس قرآن بکار دی جماعت لگی لگو لیسو که عربه بلن لیس قرآن اما یو قرآن که بیزه لیس نیم دی لیس و یو نیم سنیم دیشو او تبایی دی یو نیم سنیم بس لله حياني ورسي قال لنا حياني كي
Și te eu nu se vede în Coran nici o răcoare și de o mai de jumătate de oră. Dile mă are o busicăză. Dice, dile mă nu-i busicăză. Obie ce hăbări și unul din anii oprit, ta voi lui credin o cuptare. Mai de dile din o cuptare. În jumătate nu sare de toși. Bază jumătate, de ce zice? Tu vreau să plec pe chile chice. Păi că tăi nu ați, ia, o să le înzălei pe bă, dar ce tăi nu vă iubrați. Dumnezeu să pune în mine. Au pe curte, au chemătii marbăl la găua, au ham la găua, au gipsuri la găua, au tinuri la găua, au de bijlii nimeni în sistemul cu de găua, au de alea curte pe s-au curte. De alea curte s-au curte. Nu se bă alea rahmat la vore, că vă bate, ce mă de alea de curte că de alea. Au de alea de curte azim, لأن يكون قدر وسيم ده اللي جالس بقبله عندي خبر يكون وده يوم نسيت دور بالجروت تكوشيش كوي الجمعة أبدا ولو كم بركة وعلي الجمعة أبدا ولو برسيم ده اللي تكتبه ده بنيات الجمعة راكي شيء يبغى سودا ما كتبه الجمعة أبدا ولو دي توي تكتبه ده بنيات الجمعة راكي شيء طول مكمل بيجوا ده الجمعة أبدا ولو هل بسمة الكيسة اللي وستريسي بجلي كاربيوكا وستريسي قارين وستريسي رب وستريسي ديوال وستريسي دوبوكا وكا بل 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 او تشكيل كاربيوكا او دا عظيمة صدقة دا عظيمة صدقة عظيمة بدية تنقوي جيتا بسبالة بطوة كبروتي وصواب بتابسي بلوانتي اكثر من قد انا صدقين كلي دا وقتيتو بيزهار وجودي كبير لكون شي بلاني مرشي ده لازم ميخ على علي مو البرشو لازم بابا على علي ولي خلق بطول خبري شي خلق بطول سي شي خبر بيزيد يجي على علي ده اللي بيقول خلق بيجي بلا بيسوى على علي جمال تجي بيسوى كي بيجي على كل باتش ده دي لو بتبقى سنة كل ده الدين ده هو لم الدين وخلاف مين يسلم لا بيسالوا إلى ليمو فلا لبريش هم بدل أول ندري ورزقنا ولا بول رزق عسكي عبو رزق إلى لينا لين ومن سبب الدين المقابلي وشي لا حقيقة تجر الدين المقابلي وشي صواب ده الدين لقوا خلقوا بصواب تسوسي نور غدا خبره بخلد على خلق وداوي جلسن بتشوف شيء مور بسيبه على او دا خلق قوي چې څنګه په چوب چې په دې سیمه کې راځي خلق قوي خلق قوي دې خلق قوي خلق بنوي دې زم د بلاتې مات کړی دا هیڅ چې الله رسول دی دا هیڅ چې صواب دی ګورې دا څه ته کوښښ نه شي دا کوښښ دی چې خلق بسو خلق بنازي او خلق بنازي بل له یو حال بدره دا جينا من حديث لو عن جابر رضي الله عن جابر رضي الله عنه والبيغمبر صلى الله عليه وسلم ذا قبر كريدا لا يقيمن أحدكم أخاه يوم الجمعة فتاسو كي رجبين ورسو قبلون نرباسي بيوزيها ثم يخالف إلى مقعده أو بين ذا رب سكيني أتى لروانش فيقعد فيه يأتكي ولكن يقول افسحوا والجليس يقول جزيس كي براحك إمام مسلم ذا رب سكيني یو سړی په پاسېده نقصان پدې کې دی چې د تکبر نه غلې وه د لرې جومات پاسره ته زړه ته کېنوه څنګه پاسې ته کېنوه تکبر دوی ژوند دی په کې ژوند دې سړي چې هغه ځای نه رسولی دی وختي راغلې ته څنګه هغه پاسېده ځکه یې ځینې شهید منه کړې چې دې سیمه نه کې چې ته مې یو کس پاسې او په خپله به کېنې نه ها که زه ځان له ګورې نو بیا دې سیمه وایي چې څه خو د زه لږ براغه کوي زه یې څه کوي براغه کې به یې څه کوي دې سیمه ویلې چې تاسو زه یې ویلې چې هغه جومات کې زه یې شتي کله ناکله کسان داسې کېږي چې ډېر ګورب ګورب کېږي په ورځ کې ډېر زه کړي او ته موږ وایي زه لږ براغه کوي د سې کړه خو دې چې تر ازې یو مسلمان د غزینه پاسې او ته به کېنې نو دا روانه
حديث مسلم رحمه الله رحمه. الفصل الثاني في حديث رواه عن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما. رضوان الصحابي يقول أن حديث نبي الله ويت بن عمر صلى الله عليه وسلم من اغتسل يوم الجمعة تأتي الجمعة بروز غسل ولبس من أحسن ثيابه أو بين مقبول كبروك الخيستة كبيرة والاسي على واجبه. لذلك يقول لك مثلا زادي تشوى تشيل الجمعة بروز بكم كبيرة تشيل خيستة كبيرة وش بحديث رايش الروان دي تشيل الجمعة بروز يقول كم سي كم إنسان بكار ده تشيل الجمعة بروز يقول لك كبيرة يو جوڑا ساتي بيانو بساسي صفحي اهتمام شريعت دي كده خصوصي جمعة تجي سالي رازي بود هاي رايش بانزرا درس لا عبادت لا لكبور من اسخاب انتي بابت هاي خلوكي ولت بتي اولا بشيو بس يا رو يجو غريبية وتاشو يتكبور دا خبري دا تكبور ندي دا خبري دا دي دا لا لكور قدر واحترام كون دا لا لكور قدر واحترام كون تجي زي كيف دا جرواني مسلم هندي وكري كرسكا كبودي جي ها؟ دير من كبري جبين إلى الدعبوني جي بتم لك إدري دو بولو دو دو يعني سنور سبي لك إدري نور سبي ومدي جمعات كي يلي سنة حلاج يو ما شو يجي ما شو سرعي بوكي ورزم نقوي جي سرعي عقيل سرعي ولنك كور تروان أو ببطه الرش نو بيوي لك عرب دي سيب كي جزي بدل كي بارزك نو بيوي دي عرب بي سيب دي كي تكبول لا تكبول خبر لنا عرب كي تكبول لدي بين دراسة پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي سو اوغو خري بياج خري جمعان تدي دراسة لا تكبول خبر لنا ولي ولي دينا ملايك تدي انسانات تنجي كم سنه شي مضبوط مضبوط حالي او ايش جمعة تدرم انسانات تنجي تدرم ملايين تنجي ممكن يكون كل شيء واقعات عليك يا تكبر غبي يوبي ما سنه كشغل اليوم وما نزكر وتاني موش بكار وتاني وراي وقت جراب كوديت شات الزين وخالي يعني الزين دي ما نزله وتم ورب الكعبة وتبتي زي ما منزل بوشة وذكر نين بوشة وسجد نين بوبيس من بوشة أو خوشة تكون كسان رطول لها بيجي ويجيبوا غيري بيجي ودام على هذه التكبر سيجي التكبر تب وبد هل دنا عليه وسرح فيه شيء زي ما يسرح كبره سفاني شيء سوى او چې کله د ګډو خلکو سره ملاقات لري او د کبیر سره ملاقات لري او ځان به سفاره سفاره کوي چې دا داسې چې ملاقات لري او دغه حبت هر کله وره د جمعې په ورځ خصوصا ښایسته کبولی اچوي نو د ادب په هر منځ کې دی یا بني ادم خذوا زینتکم عند کل مسجد ای د ادب بچو تاسو حق على الجمعة في هذا الذي تسجد بلقوي هل ترزان حسكوي حسكوي باس ما تقول تشبه بطول تياريك تيموز كي كان الله تولع هم بحسكوي لكوزي سرية بقوي سيشبه تاجود كي أو بنين كي ورع سيك موزو شو من دلو تيموز نكي وانت بكم شكل كي الله تولع بنين كي ورع لكن يوم يمكن ترى شو كان كده عربي كي كم ده لو ده كيدوا على كم ثوب شيء أو كبري شيء أجا بيجي من مزاج ولا مزاج أو شيء ما بيسدري كده ولا بكار ده ولا نظام بسوم سير راسي كي بكار ده شيء هم كره الناس الجاهلية شو شيء هست كبري ولا شيء هست جامي ده كده كي استمر مشهورة بل كارسون كي ومس من طيب من طيب ان كان عنده او كخشبو سريع الاول ايه الدين ده مسميته شو؟ الانسان لما كان الانسان خشبو ساتي
ثم أتى الجمعة بعيش الجمعة منزلة فلم يتخطى أعناق الناس ودخلكم مستفوه ونوني ثم صلى ما كتب الله له أو بيجي أن لا تكون سكي سمى المزدي كري أبوك ثم أنصت أو بيغليش قطبيتا إذا خرج إمامه كرج إمام رمزي حتى يفرغ من صلاته إذا بيت المنزل فليش كانت كفارة لما بينها وبين جمعته التي قبلها دا جمعة أو دينا مخيجي كما جمعة أدينا مزدي شمى رزي دي قلوبة الدابة دا دي سمى مدعوه رولي تابعنا ما تستوى عن أوس بن أوس رضي الله عنه أوس بن أوس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يخبر صلى الله عليه وسلم ذا خبرك لها من غسل يوم الجمعة واغتسل تاتي غسل من الجمعة برز واغتسل غسل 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 وليس من غسل واغتسل ها؟ يتخذ ثوبين ليوم الجمعة سوى ثوبين مهنته
جمعه په واجب ده چې سره وي کې یو کسان د جمعې د ورځې لپاره یو څه کپلې ساتي دا د څو کپلو نه راو کوم چې تر کار دي او په سیګنال کې شي وې دې ساتي دا د یو پروسس د څو کپلو نه ورته د جمعې دي د څو کپلو نه ورته د اوسه ده یا کمیسو پرتو دې حدیث نه خبر وځي شو چې یو سړی د جمعې د ورځې لپاره جوړ تاسې دنه چې ټول هغه څه کوم کپړې کې مزدوري کوي په کوم جامو کې مزدوري کوي هغه په بدل او بای کې دی بای کې دی چې موږ یې راځي په کار نه ده چې د جمعې د ورځې لپاره یو جوړه یو جوړه خاصه دي وې چې ورواه مالک علی هي ابن سعید امام مالک دا روایت راوړي وعن سمر بن جندب سمر بن جندب رضي الله عنه ويتلقى مسلسل ده خبره كده دي شو دور الذكر خطبه لرازي وادعو من الامام او امام تنجليك اليه فان الرجل لا يزال يتباعد حتى يؤخر في الجنه وان دخلها امام ابو داود السوري وخطبه لرازي امام تنجليك اليه یو سره وی زن ده امام ننری کهی تردید چی ده پا جرد ایشان دادیش اگر که ننوزی او ده بیان روز اصول ننوزی او چی ده رجوع تو هنرسی در یاره ده خبر ده جمعی بورس ده امام نشات که ده ده پا جرد کزن ایشان ده بورد یا دیده مانه ده ده چی ده جمعی بورس منزل چې څومره لیټ کېږي دومره شاته پاتې کېږي او چې څومره امام ته نږدې دومره دې په جنت کې درځي اوچت کېږي بعضې روایتونو کې دا راځي چې قیامت پورې چې به کوم صفونه لګي هغه صفونه به په دې طریقې سرمېږي لکه څنګه چې جوې منزله کله کړه هغه خلک به الله ته ډېر نږدې کړم چې امام ته نږدې یو بشار دلی کوم چې باور وشي بیا او د سیزا او کوم چې شاره تر دې دی چې جمعه د په هر نس له وروسته څومره چې ته امام ته نږدې کیږي که هغه پوره دې جنت کې درې کې شي الله دې له موږ کې اسې دې سره دې جنت ته لاړ شي او چې امام نشته شي او د امام نه لري دې په جنت کې مشه دې دا دې سمو په دغه ډول وعن سهل بن معاذ بن انس الجهني عن أبيه سهل بن معاذ ابن أنس أقول معاذ بن أنس الذي ولد لومي إلى مصر لا سلو من تخطى رقاب الناس يوم الجمعة جاتي الجمعة بورز دخلكم مصدوما من بقول نسوت بقوله اتخذ جسرا إلى جهنم لجهنم تيوكل جمعة ادي سنت ميزي راو ده ده مامور خبر ده خپل کو بشو ته ماو دي جوي بولس داګر په دغه سره وعن معاذ بن انس معاذ بن انس وي ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الحبوه يوم الجمعه والامام يخطب يا رب صلى الله عليه وسلم د جمعې بورز د احتباء نه منه کړی دا چې کله امام خطبه کوي احتباء نه کوي دا د سنت ميزي مو دی وروړي احتواء ستوي چې کله انسان د زنګنن ودري او د دینه کپړه ته وکی د بازو عربو د طریقې ده د زنګنن ودري او بیا د بلاد شته کپړه راوړي د زنګنن په وته کې تاسو سره د وکی او یې چې له شونه ته وکی د سم چې دغه ورته اس ا دې ته احتواء زنګنن ودري او بیا د شونه ته توقفو سنت الله دلت الله دا الدين ابن عمر رسول الله ما تبكيش دا مسلم بدي مرجع يقول كي يومي الدين ابن عمر ما نكمل دي برا كبير ولا تقول لك إيش تعالى لك إيش رأي جديد ولا ما بزوج خبوي كده كم جوي نور دي شو أي شيء تير وين الدين ما نعرفه يودس ده شو شتى كده كلي جيم سلاتي سكيني عندنا
تو بله بود بله من کم از اون دوستانی تو نشان نیست که مشهد بود بله بود چی دستوری است دویم دیسر انسان دیسر نیست چی پس ما که جو نیی من به اوتست ما دیگر زکه شریعت دیگر ما نکرده چی دجومی بروز احتمال ما کم ولا سيدي وده فايدة كل إنسان ده بيرمبس أصلا ده يسوي سويجون تيري أو ده علاقة بمجالس في الدين بو بيشي بسيط دين بنتي أو شكل القرآن وهذه سدير كيلا وقال كي بروتي ويس بو يزدنك كيلا وقال كي بروتي ويس بو يزدنك ده هذه سوى التلمزي ومجاود رغره ده عقيدة بنا هذه سوى علي بن عمر رضي الله عنه عبد الله بن عمر وين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في غبر صلى الله عليه وسلم خبرك لذا إذا نعس أحدكم يوم الجمعة لجمين بورشي وتاسو بيتان أقوم بورشي فليتحول من مجلسه ذلك ويرتد الزينة البلزي دوامي إمام تلمزي ده هذه سوى ولد البلزي دوامي تلا قبتي وتكتي الفصل الثالث كهنيستي عن نافع نافع رحمه الله ويمان عبد الله بن عمر ندى خبره ويدري دعوي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يقيم الرجل من مقعده ويجلس فيه بغمر دينا من كلي ده كي يسرين ولدي يقبل كسباسي ولا قد نزيد ديكي نافع تقول ليش شمس الروايات بيانية عبد الله بن عمر وفي الجمعة ده مسألة الجمعة بورزة وفي الجمعة وغيرها الجمعة بورزة وغير الجمعة متفق عليه هذا اسم سيد وخالص المسلم يعني الجمعة بورزة كي كغير الجمعة ده كان رواية يسرع بصوت التدزية أو بقبل كي نسل هذا ليش تكبر لي ها يسرع بقبل بس احترام وقبل تزكري لا جيز بدل تزكي كي نسل جيز يا يسرع مشهد لك مسألة بلاد زويت وويت لك بس زكية أستاذ شاعرت ودي إيس حرج إشت عام حرجك لكن ما الذي استوى على عبد الله بن عمر رضي الله عنه عبد الله بن عمر ويبين أمر صلى الله عليه وسلم أمر كريدا يحضر الجمعة ثلاثة نفر جميع ما زال دريد اسمه هذا بلازي فرجل حضرها بلغو يؤمن كستك لجميع ما زدر عليه بالتو كارون كي مسلوب بدي دي خطبية توجوشتي دي منزل توجوشتي فذلك حظه منها بدل جميع مورد تكتو بنا بس صواب قطع صواب من أبوش ورجل حضرها بدعاء يؤمن سعيدة تلعقل دي الدعاء كان من بارسة سيب تسلم بارسة دعاء كان مفتر برويجي بدي ورد دعاء كان يقبلي ديسي دعاء كان يقبلي نوب بس توجوشتي فهو رجل دعا الله إن شاء أعطاه وإن شاء منه ودبس من الله دعا قال له مبتي كان له مبتي وربكي ولا أو كان له ولا مبتي ولا مبتي ورجل حضرها دريم سعيدان كما تيه سعيد ورجل حضرها بإنصات وسكوت ولم يتخطى رقبة مسلم يسعين هذه غدا كان سكوت بيتا قبل توجه سعيد مولدا لمسلمان وصدقوا ما نريد ولم يؤذي احدا او كان التكليف ورنكم فهي كفاره الى الجمعه التي تليها وزياده ثلاثه ايام. ودي ورزي الوالد بريج بيكوري دي جميل بريج بيكوري ولا بس دري ورزي ليش ورزي كفاره وذلك او تدري ليس بان الله يقول تكتلنا حضرك من جاء بالحسنه فله عشر امثالها. سوتيوني كيوني أن نقول بدل كسوني كيوني لسني كما تقول رواه أبو داود هذا اسمه أبو داود الوزير وعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس داوي في عمر صلى الله عليه وسلم ذا قبل كريدا من تكلم يوم الجمعة سوت لجميع مرس قبلك والإمام يخطب أو إمام خطبك فهو كمثل الحمار يحمل أصفارا هذا مثال دخل لكن كتابه التي يبارك ولي دخل سنة تشبه نولي درس درس الكتاب ولا يبارك السنة
جمیل قطبین فیدوان است کو بینش پر خل کتاب کی لبوی دس ده قطبی ده ده سیده قطبی او قطبی قبول کی مصروف او قطبی قبول کی مصروف والذی یقول له انصب ليس له جمعة وسوق شدت بأوي غريشة دعيت ملكي خبر لي رسالته إمام أحمد ده حديث سرورة قال بس هذا كم زوره وليس ما نجي جمعة نكي هذا هو حديث سوي كم رأي ما نجي جمعة أجل وتا نميلي منذ شو بس بعض علماء داوي ما تيجي بس مخيم منذ إنسان شو جمعة إنسان بعض علماء جمعة بسم الله كذي جمعة أجل وتا نميلي لكن هذا الحديث هو عن عبيد بن سباب عبيد بن سباب ده روايه راجل ابو مرسل اغوي تشي في غبر ده خبره كده ويبيغبر صلى الله عليه وسلم يبيغ ده خبره وقال لي جميع عبيك ولا يا معشر المسلمين ايد مسلمان تركيا ان هذا يوم جعله الله عيدا الجميله وز التي احترق زوري احترق سكر ده لابتيه أكتر وبدوش دي أنا كان أكتر فاغتسلوا وغسل كل كوي ومن كان عنده طيب فلا يضره أن يمس منه أو تسرك خشبوين وسنقصاد مجريش دي ناس دي ونرولي لديه وعليكم بالسواك ومسواك استمانه ده هي سواء مالك رأولي دي إمام بن ماجم رأولي أو ده عبد الله بن عباس المتسل سنة سلام رأولي مبتسل سلسلة شديدة وعن البراء رضي الله عنه نحن نقول روايات تقول لبابك براء رضي الله عنه بأن الرسول صلى الله عليه وسلم قبر كريدا حقا على المسلمين مسلمان ومن ذا قبر العزيم ذا قبر كودين في المكان أن يغتسلوا يوم الجمعة شري جمعة ورزي المسلمة وليمس أحدهم من طيب أهله كأخبر كشبوه سلين لكور ولا كشبوه دي ولا غير فإن لم يجد أو كتنمني فالماء له طيب ولو بيه مشبوش وكذا وبس مشبوش سفايد بيه شوار خشبودي ولا غير مش نوت الكورة غادي ولا غير نشتي وخلي ولا نجي سواش بدا مشبوش رواه أحمد والترمذي ده حديث إمام أحمد والترمذي له ولا أو سندن كم زوري ده يوجد سنة التمزوية وده غدوله هذه السنة ده مسلسة بيتيشو ودي سنة ده باب مختلف تهورة سيدو أو خلاصة ده باب فزيلت ده أغا تشابه أنجو في صورة الجميع منزل وقتيزي أو صورة الجميع مرسة فايكي أو ده درس مختلف تهورة سيدو إن شاء الله ده روان درس مشروك باب الخطبة والصلاة ده جميع ده خطبي مسائل سور خطبي أو لعنة في المناسل وقتو كي لك معربي كي أو دي جميع دي منزل وسعيد كما إن شاء الله روان درس كي يعني والذي يقول قرآن وحديث مهدي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.